څوک په رمضان المبارک کې د 10 رکعاته نفل وکړي، الله پاک به د انسان ته د 10 شهیدانو ثواب ورکړي او دغه رنګې د 10,000 غلامانو ازارېدو ثواب ورته الله پاک ورکړي او د 200 کالو د عبادت ثواب الله پاک د انسان ته ورکړي. داسې عبادت چې د ورځې د انسان روزه وي او دغه رنګې د شپې ټوله شپه الله پاک ته ولاړ وي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک کې د صحت نه با خوند او مزه اهلی. الله پاک هم خوشاله آباد ساته. الله پاک دې زمونږ او تاسو ټولو روزي قبول کړي. دا رنګ الله پاک تراوی په خپل دربار غالی کې دا قبول کړي. نن چې کومه زموږ موضوع ده دا د 10 رکعاته حواله سره ده چې کوم سړی په رمضان کې 10 رکعاته نفل په دې طریقه باندې وکړي، ان شاء الله العزیز الله پاک د انسان ته ډیر زیات بے پناه ثوابونه دا ورکړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم اجمعین ته د بنی اسرائیل د 100 کسانو ذکر وکړو چې د هغوی عمرونه دا ډیر زیات تقریبا 300 کال عمر او 500-600 کال عمر او هغوی پکې د سترګې د رب برابر د الله پاک نافرمانی نه وکړي او دغه رنګ هغوی پکې جهادونه کړي او د ورځ د هغوی روزه وا او دغه رنګ ټول شپه هغوی پروردگار ته په جانماز باندې دا ولاړو. کله صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم د فضایل دا وی ووردل او د هغوی د عمرونه دای ووردل، د هغوی د عباداتو د ذکر ووردل، نو صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین د ډیر زیات پریشان شو. الله پاک ته چې پریشان کېږم د هغه بدله کې الله پاک دی امت ته د ليله القدر شپه دا ورکړه محترمه او دغه رنګ زما دا مطلب دی چې کوم د 10 رکعاته موز دی دې چې کوم فضایل دي دا تاسو واورئ نو هغه د بنی اسرائیل چې کوم عبادتو هغه تاسو نه هیر شي. فرمایي چې کوم سړی په رمضان المبارک کې 10 رکعاته نفل وکړي، په هر رکعت کې الحمد وای، سورۃ الفاتحه وای او د هغې نه بعد سورۃ اخلاص یو لسپری وای. منګ الحمد ویلا نو د الحمد نه بعد قل هو الله احد صرف یو لسپری دا بوایو. دغه رنګ بل رکعت کې الحمد یو پیر او سورۃ الاخلاص قل هو الله احد دا یو لسپری. دغه رنګ په دغه ترتیب باندې موږ 10 رکعات وکړو. نو چې چا د 10 رکعات مونږ کو فرمایي چې الله پاک د انسان ته د 10 شهیدانو ثواب ورکړي. لکه څنګه چې یو سړی شهید شي الله پاک بول څومره ثواب ورکړي، 2 کسان شهیدان شي، 3 شهیدان شي، نو داسې 10 کسان چې هغه شهیدان وي او دغه شهادت د قبول شوی وي دون ثواب الله پاک د انسان ته ورکړي. ماشاءالله څومره ناشنا ثوابونه دي. دغه رنګ فرمایي چې د 10,000 غلامانو ازارېدو ثواب الله پاک انسان ته ورکړي. یو غلام آزادول د هغې څومره قیمت دی، د هغې څومره لوی رقم دی، دا انسان سره نه وي. نو 10,000 غلامان به څنګه آزاد کړي؟ نو محترم په دې نفلو باندې دغه ثواب د الله پاک انسان ته ورکړي. دغه رنګ دغه 10 رکعاته نفل څوک وکړي فرمایي چې الله پاک د 200 کالو د عبادت ثواب د انسان په عمل نامه کې لیکي. د 200 کالو د عبادت ثواب الله پاک د انسان په عمل نامه کې لیکي او داس عبادت چې د ورځې د انسان روزه وي او ټول شپه د الله پاک ته په جان نماز باندې ولاړ وي. نو ډیر زیات بهترین موز دی، ډیر زیات اعلی موز دی. په خپل مو کوي او دغه رنګي مرګرو سره هم شیر کوي چې ستاسو د وجه د هغوی هم سنن څه پیدا وشي. الله پاک خوشاله ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.